شيرك لا بدي اصير شيرك يا دكتور خبره لا بدي اصير شيرك نواب ده كذا ذاك ده نرد نرد ايه بو خدای داور میلا کې چې ټیټه کې در نه مکه وي خیر دا زه شرمېږم قسم له کمانډو کمانډو څه شي ايه کمانډو کمانډو بیا خو ته خو پوهېږې که نه سلام علیکم توتی دې په خدای دې ته کوي در نه والله لایف شیر توبه توبه ولې جواب نه راکوي دې سلام وعلیکم سلام وي نه خپل بخم اسد بفا ډېر مې ايه په خدای دې هغه No, I don't want to lose this game. Yakshi, Zega. I stabbed him. Huh? Here, why is the coco de manana? Okay, this is Chaluka. Ari? Aurum, aurum, aurum. This is Chaluka. This is the option. Shirti, Uwasa? Bilkul. Oh, this is the Sikawa. I'm a big Superman. What is you are a boy, you are not a girl. خبر ما ته غټه سوپر قسم چې وس راغله گیمو لګاو خبر ته واکه دا ول زما پنیشمنت وکړه کوم در ته پلیز یو گیم دی وګټه موبایل د سینې سا دسې وای آی لوف یو جلیبی دسې کلک کلک ما چوغانې را شل دانی زی درکم زما لیکيره که خو دې تراکم الله زم تا باندې خپل هغه ګر فرند خبره کوم قسم چې خام دی وخوري ګر فرند به دي تا نه اخواتر کوم ورته دا زما ورته مو زما د داش د داش د نه صرف ګر کټ کوم نور زما دی زما د اکاونټ کې مسله ده په نه شما وبې تو تی راول تو تی وې دې تو تی نشم راوسته زرګا پنیشمنت پنیشمنت یو ازر کو اوکي دس چلو کا کنا سیکسی پول ڈانس کا نا گورا پچاو کارت کی پنیشمنٹ آتا ہوا ہے پلیز ما مانی وکا وکا کے اگا پنیشمنٹ اگا پچاو کارت تا ویل چیزی نو کو مارتو لی مالی اوکی ایتس اوکی اوکی دس سای اخو دس چلو کا اوکی کسیز گورا کا کنا چی کسیز وخل زا وخلا رامیز دیشا قسم مکا پلیز خلق خدای مک اے انا اے دا چی لکی اے پلیز مکا خبر شاب مخ دسر انا زدی کام کمان دی سر از اتسو کم قسم جیس شر میگم اول دا جوی انا زدی کسر تیر انا زدی کدس کام کمان بس تخلق والله قسم خلق فران چا ولی نفت اشی زدی کم شر میگم گایسی رسکی گیم مانگا گپ لگو اوکی اوکی دس چلو کام پنځوس پیرکینو جیگا شم بل پنیشمنت یو بل دوم وای دوم را ته وای بل پنیشمنت دادم داوشکا اے ګورما بخي ویلې منې چې فول چې سپیډ چیلنج دا هغه خپل ماته را لګي لوف یو ګایز ما ته خپل را لګي دوه نفر دوه نفر دوه نفر یو نفر یو نفر پی ټی آی لاس سیکنډ پات یو نفر بل ګل راولې یو نفر او چیلنج پوره نشو پوره نشو نه ما پوره شو او په اخر وخت کې پوره شو قسم چې اوکې څنګه ما کومه پنیشمنت وکړم در تکومه په دوار سرګو در تکومه ښا راتو وزر کوي خزه پنیشمنت چې وکم یو پنیشمنت لاس 50 واره کته شو پوت شو دوم دویم دالا من انا انور هم دویم پنیشمنت دالا چې او قسم چې ملنګ برو لو یو دبلی سابيګي نوید نو دویم پنیشمنت دادا اوکی اوکی نوید مرچکی اورا کچو دیگه شا یار کسان دیتا زمان پنیشمنت نوید اورو را بس نوید اورو را بس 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 برو پلیز برو مرا لیگا مرا لیگا خبر تا غواکی را اے قسم چی داوری دی کفری پنیشمنت دار کن ماف میکا مساوی بکو
تا ول لاره چې زما پنیشمنت وکم زی در تا کوم بیا وای تم که خی اوکی ته دې چل کاږي را واخله نه مستی را واخله په مخ ته ماګا ته ما ته دومره سخت سخت پنیشمنتونه راکې بیا را ته وای چې دا دا واغره ما ته زر پنیشمنت ویل هغه کې تا یوم نه چوز کوین یوم نه کوین ما سره مارکر شته د چې وای زی کوم اوکی مارکر واخله دا غخون واس کی سره کنه دلته تک تور غټه پاڼه وکا دلته او د سکینه غون گین کی وند نه ناسته اوکی او خبره نه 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 نوی دا برو قسم چې دا غلطی ونه کی پلیز ونه کی قسم چې د زړه درته وایم بیا دا اوس نه گیم کټ کوم کدی سی غلطی دی وکړه راونه لګي زنه وړم ګوره خانه وی دا صرف د میچ ته نه غټم چې مساوي شو سره خان بیا زومنګ خپل غپ لګو قسم چې دلته ما ته فرمایش راغ وزیر ته غره علیکم مالی راوی نه لګي زره کنه اے قسم چې بیا پنیشمنت سخت پنیشمنت در باندې کوم خو غری خپل ترې پنیشمنت وزیر ته کوم ته پیغام وسان ته قسم خوره کې قسم دا نوی د تاسو پنیشمنت ولې کې زه مارکر راخلم اوکي دغه پنیشمنتونه کې څو سخت پنیشمنت را مانی کې تګیم سره کم کټ کېږي سره زه کټ کم ما وګټو شي ما ګیم وګټو دا چې شو ما تر ته شي راغی هغه د ماو ما ته شي راغی ما وګټ جوک شپ پنیشمنت پنیشمنت کړه باندې هغه وخت کې دا تر چې شي کې تا زما پنیشمنت کړې ته ورې غنوي چې لیکلې دي زما ايش نه راځي انا زه دا راځي راونه لګ زخه دا نواب زما گیفتنګ نه مانی رستم برو مشکل نشته دا نوی درا ته گیفتنګ وک جان خان را ته گیفتنګ وک سړی می درې سلور والی ډیټ خوتا ول ویلی کنه و افغان جلیبی نو قسم ته سره کم پنیشمنت کاین زما ساوی په مساوی شو ز زم تا باندې نکوم د څه مزه نه کوي نوی دا برو ولي ک چې و کما غ کټیم برو اوکی خیزه سید زلاړم خای پنیشمنت زما وکم یو تا ګټلې یو ما پلیز اغه خفکی نو No.